مبارک د لوړو زده کړو لخوا تازه او ډیر ښه د پرمختګ خبر اعلان شو. د لوړو زده کړو وزارت وایي چې د هیواد د پوهنتونونو 450 استادان چې 50 تنه یې ښځې دي او د زده کړو د دوام په پار له هیواده بهر ته تللي وو بیرته هیواد ته راستانه شول. په سپیدار ماڼۍ کې د دغه استادانو د راستنېدو په مناسبت جوړه شوې غونډه کې د لوړو زده کړو وزارت سرپرست ندا محمد ندیم وایي چې 350 نور استادان هم د لنډمهالو او اوږدمهالو لوړو زده کړو لپاره له هیواده بهر ته لیږدول شوي دي. د لوړو زده کړو وزارت سرپرست په دې هکله وویل 450 استادان هغه استادان چې د دکتورا او ماسټرۍ پروګرامونو پسې بهر ته تللي وو، سفرونه یې کړي وو، هغوی بیرته هیواد ته راستانه شوي دي او الحمدلله چې په خپلو زده کړو باندې بوخت دي. د اطلاعات او کلتور وزارت سرپرست خیرالله خیرخوا هم په دې هکله څرګندوي د استاد په کلمه کې دا نغښتې ده چې ستا خیر په متعدي وي او بل چاته به دې خیر رسیږي. بلخوا د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال وایي چې اسلامي امارت د تخصص د غوراوي په برخه کې له محصلانو سره هیڅ مخالفت نه لري. مولوي عبدالکبیر دغه راز زیاتوي چې پخوا د هیواد پوهنتونونه د سفارتونو په فرمایش مخته تلل او ډیر اکاډمیک ځایونه د سیاسي موخو لپاره کارول کېدل. د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال زیاتوي څوک به تخصص په ډاکټرۍ کې کوي، څوک به یې تخصص په انجینرۍ کې، موږ له دوی سره هیڅ ډول اعتزاد نه لرو، زموږ مفکوره له دې سره په ټکر کې نه ده. اخوا هیواد ته راستنې شوي استادان له اسلامي امارت تمه لري چې د دوی د تحصیل د مودې د معاشونو د ورکړې په برخه کې پاملرنه وکړي. د بغلان پوهنتون استاد وحیدالله شمال وویل زموږ د معاشونو په برخه کې چې د تیرو کلونو پاتې دي کلونه کېږي چې په تمه یو، یعنې څه باندې دوه کاله کېږي تر اوسه زموږ معاشونه نه دي راکول شوي. د تخار پوهنتون استاد هدایت الله هم څرګندوي د دوی معاشونه یو کال له یو کال څخه کمه موده کې دوی نه ورکوي او پلمې دا دي چې پوهنتونونه بودیجه نه لري. خو د لوړو زده کړو وزارت د استادانو د ستونزو په تیره بیا د معاشونو د ورکړې او د هغوی د غصب شوي ځمکو د بیرته ترلاسه کولو په برخه کې د شته ستونزو د حل ډاډ ورکوي.